په ژوند کې به تاسو چرته ناچرته دا خبره ضرور اورېدلې وي چې چرته هم ویلډینګ کیږي نو هغې ته په کولاو سترګو مه ګورئ که نړانده به شئ. نو راځئ چې د دې شاته د ساینس راز بیان کړو. په اصل کې د ویلډینګ په دوران کې 3 قسمه ریز خارجېږي لکه UVA، UVB او UVC. د ټولو نه اول دا 3 واړه لایټس د سترګې په بهرنۍ حصه یعنې په کورنیا باندې ولګي. د کورنیا نه شاته یو بل لیر دی چې ورته ایکوس هیومر ویلی شي. چرته چې UVB او UVC لایټ جذب کیږي چې ورسره په سترګو کې سوروالی او درد راتلی شي، خو د ډېر ویولین توجي UVA ریز په سترګه کې دنده نشي جذب کېدی او سیده لاړ شي ستاسو د سترګې د لینز سره ولګي. ستاسو د سترګې په لینز کې خاص قسمه پروټینز وي کوم چې دا ریز 98% جذب کی او کله چې دا پروسس بار بار کیږي نو دا پروټین د یو ګټې په شان سخت شي چې ورسره تاسو ته کټاریکټ نومي بیماري کاش شي. بقایا 2% ریز ستاسو په سترګې کې مزید دنده لاړ شي او په ریټینا کې موجود د راډ او کون سره په کنټیکټ کې راشي. دا 2% ریز تاسو فوټو ریسپټرز ډیمیج کی چې ورسره تاسو وړاندې شي او د دې بیمارۍ بیا څه علاج نشته.